Assalamu alaikum, welcome back to my YouTube channel Biology with Ijaz Khan. په دې ویډیو کې مونږه د SST Biochemistry preparations part number 5 باندې ډسکشن کوو. د دې نه مخکې مونږه تقریبا 4 پارټس الریډي چې اپلوډ کړي دي، دا یو پلی لیست چې په چینل کې موجود دی، هغه تاسو کتای شئ. 60 MCQs پورې ډسکشن مونږ کړل او 61 نمبر MCQs چې مونږه په دې پارت کې ډسکس کوو. ټیک شو. 61 نمبر MCQs کې څه وایي مونږ سره؟ وی column chromatography involve the mobile paste flowing over a dish. کالم کروماتوګرافي چې موږ سره وي په دې کې چې موږ سره موبایل پیس چې هغه فلو کوي سره پاسه فلو کوي. نو کالم کروماتوګرافي چې دا موږ سره داسې میتھډ دی او داسې ټیکنیکس دی چې په دې کې موږ ډیفرنٹ سبستانس چې هغه د یو میکسچر نه موږ سپریټ کوو، یعنی ډیفرنٹ سبستانس چې هغه موږ د یو میکسچر نه سکو جدا کوو. په دې ټیکنیکس کې موږ سره یو کالم چې هغه انوالو کالم یعنی ټیوب وي او دا ټیوب چې دا سپورټینګ مټیریل یعنی د میټرکس نه ډک کړی موږ سره چې دا سپورټینګ مټیریل چې هغه ته ویل کېږي سټیشنری پیس لکه سلیکا شو یا الومینیا شو. ټیک شو. الومینا یا سلیکا جل چې هغه موږ په دې کې اچولي په دا ټیوب کې په دا کالم کې. بیا دا لیکوډ چې دا څه کوي، دا فلو کوي په دا سپورټینګ میټرکس باندې، یعنی په دا ټیوب کې دا څه کوي، دا فلو کوي او دا څه کوي، دا ځان سره دا سبستانس چې کېږي دا سبستانس ځان سره وړي. مختلف سبستانس چې هغه په مختلف سپیډ سره چې هغه څه کېږي سپریټ کېږي په دې ټیکنیکس کې. نو دا یو داسې ټیکنیکس دی چې په دې کې موږ مختلف سبستانس چې هغه د یو بل نه سکو سپریټ کوو، جدا کوو. ټیک شو. نو کالم کروماتوګرافي چې په دا څه کوي، دا په دې کې موبایل پیس چې هغه فلو کېږي او ورسي سپورټینګ میټرکس ان ټیوب کې. ټیک شو. نو په دې کې اپشن سی چې هغه سره هغه ټیک دی. ها نیکسٹ MCQ دې موږ سره 62 نمبر column chromatography is usually carried out in a dish. column chromatography چې دا پس کې کیږي دنده موږ له اپشن نکړی دي. نو column chromatography چې کوم دا موږ سره په یو خاص کالم کې کیږي او دا کالم چې دا یو لانګ ټیوب وي. دا ټیک شو. دا ټیوب چې دا عموما چې دا د ګلاس نه یا د میټل نه جوړ وي او په ټیوب کې دا موږ یو سپورټینګ مټیریل سلیکا یا الومینا چې هغه پکړی اچولي او دا میکسچر یا سالوینټ چې کوم موږ لپاسه نه اډ کو په دا کالم کې په دا ټیوب کې. ټیک شو. نو دا لیکوډ چې فلو کوي په کته په ټیوب کې راځي او دا سبستانس ځان سره سکی سپریټ کوي موږ سره. ان سمپل مطلب دا شو چې کالم کروماتوګرافي موږ په یو لانګ ټیوب کې دا نه کوو چې ویل کېږي کالم. دا کالم د ګلاس نه میټل نه جوړي او په دې کې موږ دا سپورټینګ مټیریل سلیکا چې هغه واچو. ټیک شو. دا سلیکا جل چې دا لپاسه نه پکته ډاون چې سلو سلو راځي او ځان سره کوم مټیریل چې یا کوم سبستانس چې یو بل نه سکی سپریټ کوي. نو کالم کروماتوګرافي دا MCQ چې کوم دی په دې کې دا و چې کالم کروماتوګرافي موږ پس کې کوو، نو دا یو ګلاس اور میټل ټیوب کې دنده کوو. په دې کې اپشن بی ټیک دی. MCQ نمبر 63 electroprocess techniques used to separate molecule based on dish. electroprocess موږ سره داسې ټیکنیکس دی چې په دې کې موږ مالیکول چې هغه سپریټ کوو، یو بل نه جدا کوو، د څه په بنیاد باندې موږ جدا کوو. ټیک شو. نو دا الکتریک چارج په بنیاد باندې اپشن سی ټیک دی. یعنی الیکشن ایکسپلینیشن کوم د دې کو نو الکتروپروسس موږ سره هغه لیبارټریک ټیکنیکس دی چې په دې کې موږ هغه مالیکول سپریټ کوو لکه DNA شو، RNA شو یا پروتین وغیرہ شو چې په دې باندې خاص چارج موجود وي او په دې میتھډ کې موږ څه کوو، الکتریک کرنٹ چې هغه موږ جل نه پاس کو او خاص الکتریک فیلډ ولا ورکو دا مالیکول چې په دې باندې خاص الکتریک چارج وي دا موومنت شروع کی. یعنی څنګه چې موږ کرام پاس کو دا جلتا دا د چې مالیکول دا په دې کې مووینګ شروع کی. نو پازیټیولی چارج مالیکول چې کوم وي هغه نیگیټیو طرف ته ځي او نیگیټیو چارج مالیکول چې هغه پازیټیو طرف ته ځي. نو دا شنه مختلف مالیکول چې کوم باندې مختلف چارجز وي هغه مختلفو پول طرف ته شروع کی. لکه کوم چې پازیټیو دی نو هغه کیتود طرف ته ځي او کوم نیگیټیو مالیکول چې هغه انود پازیټیو طرف ته ځي. نو په دې طریقه باندې ان د بیسس اف چارج مالیکول چې هغه یو بل نه شي سپریټ شي. نو DNA شو، RNA شو، دا سيزونه په دې طریقه باندې یو بل نه سکو جدا کو on the basis of electric charge. MCQ number 64 an electroprocess negatively charged molecule move toward dish. په electroprocess کې موږ negatively charged molecule چې کوم دی هغه موږ سکو هغه وړو کوم طرف ته انود طرف ته. نو په دې کې اپشن بی ټیک دی ځکه چې الکتروپروسس پروسس چې کله کېږي نو په دې کې نیگیټیولی چارج مالیکول چرته ځي هغه پازیټیو طرف ته ځي. نو پازیټیو ته لکه څه شو انود شو موږ سره. نیکسٹ MCQ is 65 نمبر د پازیټیولی چارج مالیکول ان الکتروپروسس موو ټوورډ د ډیش. نو پازیټیولی چارج مالیکول چې په الکتروپروسس کې هغه چرته ځي هغه نیگیټیو طرف ته ځي. نیگیټیو چارج په څه باندې کې ټول اپشن سی ټیک دی. MCQ نمبر 66 which factor increase the speed of molecule in electroprocess. په الکتروپروسس کې کوم داسې فیکٹر دی کوم داسې وجه چې هغه په وجه مالیکول سپیډ چې هغه انکریز کیږي سیوا کیږي نو هغه ګریټ چارج سونه په مالیکول باندې چارج سیوا او نو هغه زیات سپیډ سره په زیات سپیډ چې دی زیات سپیډ سره هغه کی ګرځي په هغه جل کې. ها MCQ نمبر 67 دې سره خبرې یا ساتي په 66 نمبر MCQs کې چې څونه یو مالیکول چې موږ سره سایز غټو نو هغه به دغه سپیډ بسې هغه بس لوی څونه مالیکول سایز وړ کې نو دغه سپیډ بسې هغه به فاست دا خبره یا ساتي. ټیک شو. ها څونه چې مالیکول باندې ګریټر چارج نو هغه سپیډ بسې وای څونه چارج کم هغه سپیډ بسې کمی.
څلور خبرې شوې. ګریټر چارج سپیډ سیوا، سمالر چارج سپیډ کم، ګریټر سایز سپیډ کم، سمالر سایز سپیډ سیوا. ټیک شو. نو په دې کې اپشن سی ټیک دی موږ سره ګریټر چارج. MCQs نمبر 67 سمالر مالیکول ډیورینګ الکترو پروسس شو ډیش. سونه چې مالیکول وړوکی نو الکترو پروسس کې هغه موږ څه شو کوي، هغه فاست موومېنټ شو کوي. دا خبر اوس الریډي لپاره موږ ډیسکس کړه. MCQs نمبر 68 سپیکټروفوټومټر از یوزډ ټو میجر ډیش. سپیکټروفوټومټر چې په دې باندې موږ د څه میجرمنټ کوو، د څه پیمایش کوو، اپټیکل ډینسټي. اپټیکل ډینسټي اپشن بی په دې کې ټیک دی. صحیح نه؟ ګوره د دې ایکسپلینیشن کې څه وایي چې سپیکټروفوټومټر چې موږ سره یو لیب ټیکنیکس ته او په دې کې موږ څه کوو، په دې کې موږ دا ګورو چې هاو مچ لایټ ا سمپل ابزارب. یو سمپل چې سونه لایټ ابزارب کوي، سونه جذب کوي. لکه موږ سره یو د شیشو یو ډیش یا یو لوخه پای کې یو سالوشن اچولې، دا غینه موږ لایټ پاس کوو، بیا موږ ګورو چې په دې نه سونه لایټ پاس کیږي. نو سونه هغه سمپل کې د سالوشن چې سونه چې په دې لوخه کې د سالوشن چې کنسنټریټډ او ډارک کومه بل لایټ هغه زیات ابزارب کوي، زیات به جذب کوي. سونه چې پای کې د سالوشن چې هغه ډایلوټ او نروبو، نو هغه نه لایټ چې کم پاس کیږي، لایټ به زیات مخه ته پاس کیږي، ابزار کیږي به کم. ټیک شو. نو دا خبر کوي چې سپیکټروفوټومټر موږ سره لیب ټیکنیکس چې په دې کې موږ دا ګورو چې هاو مچ لایټ ا سمپل ابزارب. یو سمپل چې یا یو سالوشن چې هغه سونه لایټ جذب کوي، دا موږ دې کې ګورو. د دې میجرمنټ کو د دې پیمایش موږ ګورو. ټیک شو. نو ټول اول به موږ د یو سالوشن لایټ بیم چې هغه پاس کو. ټیک شو. دغه سالوشن کچته ډارک وي یا ډیر کنسنټریټډ وي، نو دا زیات لایټ ابزارب کیږي، نه لایټ پاس کیږي نه. او چې دغه سالوشن لایټ وي یا ډایلوټ وي، نو دا به لګ لایټ ابزارب کیږي، د دې نه زیات تر لایټ چې رسي هغه پاس شي. نو لایټ ابزارپشن چې کوم دی د پروسس د عمل ته ویل کی اپټیکل ډینسټي، یعنی this light absorption is called optical density. اوس دا سونه لایټ چې دی جذب کوس. ټیک شو. دغه ته ویل کیږي اپټیکل ډینسټي. ټیک شو. MCQs نمبر 69 optical density and spectrophotometer refers to dash. په spectrophotometer کې د optical density نه څه مطلب دی؟ دا مطلب دا چې percentage transmission of light. ټیک شو. په سپیکټروفوټومټر ټیکنیک چې کوم دی په دې کې د اپټیکل ډینسټي دې ته ریفر ورکوي، یا د مطلب دا دی چې څونه پرسنټ سره یو لایټ چې د سالوشن نه ټرانسمیشن کیږي، یعنی پاس کیږي، دا ته ویل کیږي د دې اپټیکل ډینسټي. نو که څونه په یو سالوشن کې د سیل ماس زیات وو، نو دا غي اپټیکل ډینسټي به وي، هغه به زیات وي، هغه به زیات لایټ ابزورب کوي. او چې څونه د سیل ماس کم وو، هغه اپټیکل ډینسټي به کم وي، هغه به لایټ جذب کوي. MCQs نمبر 70 سیل ماس از ډایرکټلی پروپورشنل ټو ډیش. اکه خبره دلته کې چې سیل ماس چې دلته کې ډایرکټلی پروپورشنل ستاره، نو هغه موږ سره د اپټیکل ډینسټي ده. ټیک شو. اپټیکل ډینسټي اپشن بی ټیک دی. یعنی څونه په یو سالوشن کې سیل ماس زیات وو، نو اپټیکل ډینسټي به دا غي زیات وي، هغه زیات لایټ ابزورب کوي، جذب کوي، کنسنټریټډ وي. څونه سیل ماس کم وو، نو دا هغه ډایلوټ وي، هغه لګ لایټ ابزورب کوي، زیات لایټ به دا غي نه کیږي، پاس کیږي. او د ټیکنیک سره د پروسس ته ویل کیږي فوټو سپیکټرومټري. MCQs نمبر 71 سپیکټروفوټومټریک انالایسیس اف امینو اسید ډیپند ان ډیش. اوس کله موږ د امینو اسید فوټو سپیکټرومټریک ټیکنیکس کو په دې طریقه باندې موږ دا د کو ډیټیکټ کو، نو دا په سمانه ډیپند کوي د لایټ ابزورپشن باندې. چې څونه لایټ زیات ابزورب کوو، نو موږ به چې دا امینو اسید زیات دي، څونه کم ابزورب کوو، موږ چې امینو اسید چې راغه سری کم دي. نو دا امینو اسید په خاص ویولنت والا خاص لایټ چې رسکه هغه ابزورب کوي. MCQs نمبر 72 مایکرو ډایسیکشن ریفر ټو ټیکنیکس یوز ټو ډیش. مایکرو ډایسیکشن هغه ټیکنیکس چې په دې کې موږ څه چل کوو، په دې کې موږ سیل او ارګینیلیز چې دا غي ډایسیکشن کوو، یعنی دا یو داسې ټیکنیکس دی چې په دې کې موږ د مایکروسکوپ په ذریعہ سیل چې یا ارګینیلیز چې هغه موږ یو خاص کټ ورکو، او هغه موږ د سټډي لپاره یا مختلف پرپزز لپاره موږ څه کوو، هغه په دې کې استعمالو. نو سیل او د ارګینیلیز د سټډي لپاره یا د هغه کې د یو خاص کټ لګولو لپاره یا سبل مقصد لپاره موږ څه کوو، د دې مایکرو ډایسیکشن کوو. نو سیل او ارګینیلیز چې کله موږ ډایسیکټ کوو یا د هغه موږ خاص کټ کوو د خاص مقصد لپاره، دې ته ویل کېږي مایکرو ډایسیکشن. اپشن بی ټیک دی. MCQs نمبر 73 کروموسوم مایکرو ډایسیکشن از کیری اوټ یوزینګ ډیش. اوس کروموسوم مایکرو ډایسیکشن چې موږ نو په سبا باندې کو فاین ګلاس نیډل، نری ونی ګلاس نیډل وی، نری ونی د شیشې نو جوړ شوی نیډل وی، هغه باندې موږ څه کوو، د دې مایکرو ډایسیکشن کوو. ټیک ده. MCQs نمبر 74 لیزر مایکرو ډایسیکشن انوالو د یوز اف ډیش. اوس لیزر مایکرو ډایسیکشن کې څه شامل وي یا څه استعمال وکړو، نو په دې کې موږ څه کوو، په دې کې موږ د لیزر تھرو مایکروسکوپ استعمال کو. موږ چې یو مایکروسکوپ راوالو، دا مایکروسکوپ نه یو خاص لیزر چې راکته موږ پاغه چې کوم د سیل کومه حصہ را ټیک شو، کومه حصہ موږ ډیټیکټ کو یا کټ کو یا ډایسیکټ کو، پاغه باندې دا لیزر موږ ولو، او هغه لیزر سره خاص پوینټ چې موږ ټارګټ کو، بیا هغه نه موږ څه کو، هغه حصہ چې ډیټیکټ کو واخلو، او هغه مختلف مقصد لپاره څه کو، هغه سټډي کو. نو په دې کې لیزر په تر باندې موږ څه کو، ډایسیکشن کو، نو ځکه دې ته لیزر مایکرو ډایسیکشن ویل کېږي. MCQs نمبر 75 میجرمنٹ اف د مایکروسکوپیک سټرکچر اس کالډ ډیش. اوس دا سټرکچر چې موږ ته په مایکروسکوپ باندې نه ښکاري، هغه موږ ته په سترګو نه ښکاري، موږ په مایکروسکوپ باندې موږ ته ښکاري، دا غي میجرمنٹ په مایشون په څه باندې کو، سپیکټروفوټومټر باندې. سره نو په دې کې اپشن مایکرومیټر باندې موږ کو، ها، یعنی دا سي سټرکچر چې هغه موږ ته په سترګو نه ښکاري، هغه موږ په مایکروسکوپ باندې سټډي کو. بیا په مایکروسکوپ کې د دې لپاره خاص دغه دي، خاص چې میجرمنٹ لینز دي، ټیک شو، سلایډز دي،
هغه موږ په آی پی اس لینس کې کېږدو کته ابجیکټیو لینس کې کېږدو او هغه باندې پیمانه شنه خاص چې موږ سره دغه میجرمنټس وي دغه په تر باندې موږ چل کو دغه سټرکچر کم چې په سیل کې دند وي ټیک شو دغه لکه موږ چې یو دا 2 مایکرون میټر دی دا 4 مایکرون میټر دی دا 5 دی د فلانا سایز د رایبوسوم سایز دونه دی د مایټوکونډریا دونه دی دا سيزونه وغیرہ چې هر څه موږ معلومو د موږ په باندې معلومو مایکرومیټري باندې دغه شنه انفارمیټیو ویډیوز لپاره زموږ چینل چې هغه سبسکرایب کړئ او بیل آیکن باندې کلیک کړئ چې تاسو ته نوټیفیکیشن راځي. الله حافظ.